زمری او هوښیار سوی. یو وخت یو ښایسته ځنګل و. په هغه ځنګل کې ټول واښه خوړونکي حیواناتو په خوشحالۍ ژوند کاوه. ځنګل کې هیڅ غټ حیوان نه و لکه زمری او پړانګ، نو ټول حیواناتو پرته له ویرې ګرځېدل او ژوند یې کاوه. خو دا هوسا ورځې ډېرې ژر تېرې شوې. یو موسم راغی چې ډېره وچکالي وه، نو په دې ګاونډي ځنګل کې خواړه او اوبه هر څه خلاص شو. همغه وخت په دې شین ځنګل کې له لرې نه یو غږ واورېدل شو. ټول حیوانات راڅرګند شول او چې ویې کتل، یو لوی زمری په یوه ډبره باندې ولاړ ده او غږ یې وکړ: زه د ګاونډي وچ شوي ځنګل نه راغلی یم. هلته هر څه ختم شوي دي، دلته بل زمری نشته، نو زه د دې ځنګل پاچا یم. څوک چې زما خبره ونه مني هغه به زه څیرې کړم. ټول حیوانات چوپ شول. زمري بیا وویل: زه هره ورځ یو لوی حیوان خورم. که تاسو ماته منظم خواړه ولګئ نو زه به بیا تاسو ښکار نه کړم. که چیرې ماته ونه لګئ زه به بیا تاسو ښکار کړم. او نن زه خوراک نه کوم، تر سبا غرمې پورې زما غار ته خوراک راولېږئ. زمری غار ته ننوت. ځنګل په ویره او خفګان بدل شو. سبا سهار پیل ټول حیوانات راټول کړل. باس وشو چې زمري ته به څوک ورشي. ټول وېرېدل، هېڅوک حاضر نه وو. ناڅاپه یو هوښیار سوی راڅرګند شو. هغه وویل: زه به ورشم، تاسو ټول کورنۍ لرئ، زه یوازې یم. که زه مړ شم هېڅ خبره نه ده. او روان شو. د غرمې په مهال باندې زمری له غار نه راووت او په غوسه یې غږ وکړ: زما خوراک چیرې دی؟ زه ډېر وږی یم. په همدې وخت کې یو سوی ورو ورو را روان و. زمري ورته په سپکو سترګو وکتل. ته او دا هم ناوخته؟ سوی وویل: باچا بخښنه غواړم، خو په لاره کې یو بل زمری راغلی و چې زما مخه یې نیولې وه. زمري په قهر سره وویل: بل زمری په دې ځنګل کې دا څنګه امکان لري؟ سوی په هوښیارۍ سره وویل: هو، هغه وایي چې دی د دې ځنګل اصلي باچا دی. په ما یې ملنډې ووهلې، ویلې چې ته دومره کمزوری او ماته. زمري د غوسې نه سوځېده او چېرته دی؟ زه به هغه ته خپل زور وښیم. سوی زمری د ځنګل بلې خوا ته ویوړ. هلته یو ژور کوهی و. سوی وویل: باچا هغه زمری په همدې کوهي کې دی. زمري د کوهي څنډې ته ولاړ او ښکته یې وکتل. په اوبو کې یې خپل عکس ولید، خو فکر یې وکړ چې دا بل زمری دی. هغه چې اواز وکړ هغه د سا نه بېرته انعکاس وکړ او په غوسه سره زمري وویل: زه دې پای ته رسوم. او په سخت قوت سره کوهي ته یې ورټوپ کړل. د اوبو په منځ کې ولوېد او بیا هېڅکله راپورته نه شو. سوی په خوشحالۍ سره وخندلې او ټول حیوانات یې له دې غم نه خلاص کړل او ټولو چکچکې ووهلې: سوی ته زموږ ژغورونکی یې. پیل وویل: نن دې موږ ته وښودله چې زور هر څه نه دی، عقل او هوښیاري تر ټولو لوی ځواک دی. ځنګل بېرته په خوشحالۍ باندې ډک شو. سوی د ځنګل باچا وټاکه.